او هغه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه سوال وکړو تپوس وکړو چې د الله جل شانه هيئت راته بیان کړه چې د څه شي نه دی د الله څنګه دی او یا بعض روایت کې راځي چې د مدینه منورې يهودو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه سوال او تپوس وکړو چې څنګه الله جل شانه فرشتي د نور نه پیدا کړی دي او ابلیس او شیطانان الله تعالی د اور نه پیدا کړی دي او بنی آدم الله جل شانه د خاورنا او د اوبونه پیدا کړی دي نو د دې الله جل شانه هغه هيئت راته ذکر کړه چې د الله د سرو زرو دی نعوذ بالله د سپینو زرو دی د سونی دی د چاندی دی د تانبې دی د اوسپنې دی د پیتلو دی او یا دا چې د مکې مکرمې مشرکان رال نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه سوال وکړو دیو جن علماء فرمایي چې دا اکثر صحابه کرام فرمایي چې د دې صورت مکی دی او بعضی علماء صحابه کرامو کی فرمائی چې دا صورت مدنی دی نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تپوسو کہ امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ پر تفسیر جلالین کی لکلی دی چې سبب د نزول اغدو سئل عن النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عن ربه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تپوس اوشو د رب مبارک چې دا رب د دس حقیقت تدار علی ذکر کا او یاد دی الله تعالی نه صبر علی ذکر کا چې د پلار سوکته د زوی سوکته د اولاد سوکته نو جبريل امین الله جل شانه راولی ګلو او دا سورۃ نزول الله تعالی نازل کو دا سورۃ اخلاص نزول الله جل شانه او دا الله نازل کو سورۃ اخلاص الله جل شانه د دغه خلقو د سوال په جواب کې نازل کو قل اوته پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام هو الله دا الله تعالی احد یک یو دے احد او یو دے واحد علماء د تفسیر فرمائی چې احد لردویم نوی او واحد لردویم وی واحد پسی اسنان وی دویم وی احد پس دویم نشتا یک تنہا دے اللہ جل شانہ دا سے ذات تے تل تر برقرار دے رب زما اللہ جل شانہ دا سے ذات تے چھ دا اول نہ موجود دے تر آخر موجود دے پا یو حال کی موجود دے ایس زوال او نقصان اغن لري الله تعالی د زوال او د نقصاناتو نه پاک ذات ته نو سورۃ اخلاص د الله جل شانه پدې کې وحدانیت هغه ذکر شوی دی او دا ټول قرآن مجید د الله جل شانه تسبیح دا او ثنا دا د الله پاکی بیانې نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا اللہ جل شانہ دا سے مقام او منقبت ورکڑو چی دا اللہ جل شانہ دا آسمان دلان دی دا اللہ تعالی نپس پا پرشتو کے پا انسانانو کے پا جناتو کے اللہ تعالی بالحج چاہتا ندے ورکڑے چی محمد رسول اللہ تا اللہ کا مقام او منقبت ورکڑے حضرت سلیمان علیہ السلام